که نخستین مکتب خصوصی در زون شمال شرق است در این ولایت داشته باشیم که این نهاد در سال 1385 مطابق 2006 میلادی در حوزه شمال شرق ولایت کندز افتتاح و آغاز به فعالیت نمود. به فضل الهی و در اندک زمان و واسطه تلاش مؤسس و داشتن استادان با احساس و صاحب تجربه، با قبول همه دشواری ها و زحمت های شبانه روزی، امروز در زون شمال شرق جایگاه خود را دارا بوده و در بطن جامعه حضور فعال داشته است. عمدتاً این لیسه دارای یک سیستم گسترده در سطح کشور می باشد. حالا این اداره دارای چهار شاخه واسع بوده که شبکه فروع خیش را از شرق تا شمال کشور به شکل یک شبکه توسعه نموده است، مانند کابل، جلال آباد، کندز و تخار. و در قدم دوم توانستیم که مؤسسه تحصیلات عالی نمد را برای رشد بهتر تحصیلات عالی و با کیفیت عالی فعال سازیم. این نهایت جای خوشی است که نهاد تعلیمی نمد اکنون در سطح افغانستان از حیثیت و اعتبار لازم برخوردار بوده و مطرح است و این افتخار از آن ریاست معارف ولایت کندز می باشد. مواد آموزشی و تربیتی این نهاد از نخستین روزهای آغاز فعالیت خیش از دو منبع با اعتبار، یعنی وزارت معارف و پوهنتون کامبریج انگلستان، تدوین و تهیه گردیده و بخاطر آرامش روحی برای والدین و خانواده های عزیز در دو بخش تنظیم گردیده. بخش پسران و دختران که از صنف ما قبل از مکتب، یعنی نرسری و مقدماتی الا صنف 12 با شیوه معروف و موافق تدریسی و قبول شده در جهان است که عملا در یک سال تعلیمی 220 روزه پیش برده می شود. در این حال باید متوجه باشیم که عقیده ما، یعنی دین مقدس اسلام، در زندگی نهفته و در نظام تعلیمی ما منعکس شود. بناهن توجه خاص برای تعلیمات دینی در این اداره موجود است و متمرکز را برای آموزشی اساسات دین مبین اسلام شکل الگو و نمونه در شاگرد ما جای گرفته باشد صورت گرفته است. شاگردان متوجه و تشویق می‌گردد تا در ساعت درسی قرآن کریم با وضوع باشند و نمازهای پنجگانه‌شان را با جماعت ادا نمایند. لیسه خصوصی لمر به تعداد 15 نفر استادان تخصصی علوم اسلامی و یا حافظان قرآن می باشد داره است. بر علاوه از کتب درسی در نصاب معارف دروس خاص عقیده، علوم اسلامی، فقه، تفسیر، حفظ، تجوید و نظریه قرآن برای شاگردان توسط این استادان تدریس می گردد. این نهاد تعلیمی و تربیتی در سال 1385 در مرکز ولایت کندز به فعالیت آغاز نمود. با تلاش های اساتید گرامی و همکاران موفق و خیش توانستند اولین دور فراغت خیش را در سال 1392 جشن بگیرد و بعد هم ساله که الحمدلله همه فارغین این اداره بعد از سپری نمودن امتحان کنکور شامل پوهنتون طب، انجینری، حقوق و علوم سیاسی گردیده، همه این محصلین عزیزانه مایه افتخار و خوشی برای فامیل هایشان بوده، بلکه مؤسسه تعلیمی لمر افتخار دارد که توانسته شاگردان را به جامعه تقدیم کرده جایگاه خود را از لحاظ آموزشی و پرورش با روحیه و تندرستی سر تاریخ و خاطره ها نماید. اهداف اساسی مکتب خصوصی لمر: تعلیم حق اساسی هر شهروند است. برای به دست آوردن این اهداف ما از همه امکانات خیش استفاده نمودیم تا زمینه تعلیم با کیفیت را برای هموطنان عزیز خیش فراهم نماییم. ما جستجوی نهایی خیش را به خرج دادیم تا یک محیط تعلیمی پاک، بدور از تعصب لسانی، نژادی و قومی ساخته و زمینه انکشاف در بخش‌های علوم اسلامی و انسانی را فراهم نماییم. در پهلوی تعلیم اصلی ما علوم اسلامی، دین مبین اسلام را نیز عملاً برای شاگردان به شکل تطبیقی فراهم می‌نماییم تا شاگردان ما نه تنها یک مسلمان فعال و واقعی جامعه باشند، بلکه در زندگی خیش خودکفا و یک عضو فعال و مفید جامعه باشد و با فضل کرم خداوند و به همکاری والدین شاگردان تا به حال این اهداف مقدس خیش نائل گردیدیم و من الله توفیق. قدرمن و ملمنو، دلمر د خصوصی لیسه پاستازیتوب تاسو ټولو ته خر اغلاس او هرکلی وایم. ستاسو راتګ واقعا د علم او د معارف د محبوبیت په معنا دی چې تاسو خپل قیمتي وخت دلته زموږ سره شریک کړی دی. او په دویم قدم کې دغه شاگردان چې زموږ سره هر یو لس کاله دولس کاله زحمت ایستلی، خواري محنت یې کړی دی، لومړی دوی ته خویندو ورونو، بیا د دوی والدینو ته، د دوی اقاربو ته،
دی ټول دوستانو ته تاسو ته اهل معارف ته ټول ته دې مبارکي وړاندې کوم او الله پاک متعال دې خلق ته په دا توفیق ور په برخه کې چې دې د مرد لیسې نه په هر ځای کې چې وي ښه نمایندګي وکړي او د مرد نوم لکه څنګه چې روښانه دی دوی هم په هر ځای کې د خپل اخلاقو په واسطه د خپل علمیت د خپل ارزښت په واسطه هر ځای کې روښانه کړي او په خپل محیط او چاپیریال کې دا ثابته کړي چې واقعا دې نهاد د دوی سره ډیر زحمت ایستلی دی او دوی اسلامي او افغاني تربیه داسې تربیه ورکړې ده چې هغه نه ډیر کم شاګردان برخوردار دي. د مرد لیسې زده کوونکي بعضې ځانګړتیاوې غواړم چې تاسو خدمت ته وړاندې کړم چې دوی د عصري تعلیماتو سره سره د دینی تعلیماتو په حق له هم چې موږ په تقویتي نصاب کې هغه مضامین چې ډیر اساسي مضامین دي او هغه زموږ د عقیدې جز دی تر څو زموږ یو ځوان تر څو زموږ یو فارغ تحصیل هغه په دې جامه باندې باید هغه سنبال وي. موږ په ابتدایي دور کې چې هغه د ماقبل مکتب دوره ده په هغې کې د قاعده بغدادي نورانی قاعده او ورپسې بیا ناظره ده او ورپسې بیا حفظ دی تجوید دی او ورسره بیا تفسیر دی او د دې سره سره طالب الاسلام چې ډیر یو مشهور کتاب دی او زموږ تاسو د اهل سنت والجماعت تقریبا په زیاتره مدارسو کې څوک په یو شکل څوک په بل شکل او څوک په یو ژبه څوک په بله ژبه دا کتاب ډیر یو اساسي بنسټ جوړوي د شاګردانو لپاره. هغه تقریبا په شپږو جلدونو کې موږ په دې صنفونو باندې تقسیم کړی دی او دا موږ د شاګردانو لپاره موږ تدریسوو. موږ الحمدلله په دې توانېدلی یو چې د الله پاک په فضل سره چې زموږ د شاګردانو هم نارینه بخش او هم د نجونو بخش جدا تعمیرونه جدا استادان دي دا امکانات موږ د دې لپاره برابر کړي دي او د الله پاک نه غوښتنه او دعا کوم چې خدای پاک موږ ته او ټولو مسلمانانو ته دا توفیق ورکړي چې د خپل اولادونو د تعلیم او تربیه په هکله زحمت وباسي او د هغوی ته خاص توجه وکړي. د دې تعلیمي نظام د ټینګښت لپاره څو سپارښتنې او وړاندیزونه لرم او خاصتا د معارف مسؤلین د معارف مشران د هغوی توجه دې ته اړوم. یو دا چې د خصوصي سکتور چې په هغې کې خصوصي مکاتب شامل دي د هغې دپاره خاصه توجه وشي لکه څنګه چې د معارف په قوانینو په لایحو او مقرراتو کې دا شته دی چې لکه څنګه چې نور عادي د معارف مکاتب دي خصوصي مکاتب هم د هغې امتیاز نه برخورداره دي. هغوی که په شهادتنامه کې وي او یا په نورو سندونو کې وي هیڅ تفاوت نه لري. د خصوصي مکاتبو او د معارف د مکاتبو څه فرق نشته او موږ تاسو عملاً وینو چې زموږ د خصوصي مکاتبو زیات شاګردان دولتي پوهنتونونو ته جذبیږي. بعضې تفاوتونه چې موږ خواهش لرو چې هغه معارف خپل مکاتب د هغې نه برخمن کړي دي او زموږ مکاتب د هغې نه بې برخې پاتې دي هغه د برسیو د خارجي برسیونو موضوع ده او همچنان د استادانو د ټریننګ د استادانو د ظرفیت لوړولو موضوع ده. په هغې باره کې موږ هم د معارف څخه او د مسؤلینو څخه غوښتنه دا کوو
چې د تیر نظام د مور د مېری چلن وندې کړي، بلکې خصوصي مکاتبو لاسنیوی باید وکړي. د هغوی دپاره باید کتابونه مهیا کړي لکه څنګه چې دوی وعده کړې ده. او په دویم قدم کې د راتلونکي تعلیمي کال، چون په حمل کې تعلیمي کال نوی شروع کیږي، د تعلیمي کال لپاره خاص آمادګیانې، خاص تیاریانې باید موږ تاسو ولرو، معارف باید ولرو. د استادانو ظرفیت لوړول، دوه میاشتې چې اوس رخصت دی په ژمي کې، سیمینارونه او ورکشاپونه، په دې کې موږ د خصوصي مکاتب استادان هم باید وغوښتل شي که هغه مستقیما معارف دا کار په مخ بیایي او یا یې د همکار موسساتو په توسط باندې په مخ بیایي، نو زموږ خصوصي مکاتب استادان باید د دې څخه برخمن وي. خو متاسفانه د پخوا په شان ته باید نه وي چې خپل مکاتب په نظر کې نیول او خصوصي مکاتب بالکل له نظره غورځول. دا هم زموږ یو وړاندیز دی. چون وړاندیزونه زیات دي د مکاتب د مکاتبو د معارف د مجموع د اصلاح دپاره برنامې، دلته موږ وړاندیز دا دی چې اهل خبره متخصصینو ته باید مراجعه وشي، د هغوی نه یو کمیسیون دایر شي چې پخوا موږ په معارف په نظام کې څه نیمګړتیاوې درلودلې، هغه نیمګړتیاوې موږ تاسو څنګه اصلاح کړی شو. د هغې د اصلاح دپاره اهل خبره خلک، د هغوی نه یو کمیسیون. زه فکر کوم چې زموږ ټول که په معارف په چوکاټ کې دي او که بیرون دي، هغوی ټول دې ته آماده دي چې خپل د معارف د اصلاح لپاره دوی ګامونه واخلي، قرباني ورکړي، وخت ورکړي، دې ټول لپاره ان شاء الله چې آمادګي لري. نو مسؤولینو ته زموږ غوښتنه دا ده چې موږ ټول د یوې کښتۍ سپاره یو. په معارف باندې زموږ ټولو زړه درد کوي، مکاتب چې موږ په دې حالت کې وینو زموږ د ټولو زړونو نه وینې څاڅي چې زموږ مکتبونه ولې باید داسې وي. تاسو اطرافو ته ولاړ شئ، موږ دا نه وایو چې صرف تنها یو خصوصي سکتور د حمایه شي متوقع دې پاتې شي، ټولو سره باید همکاري وشي. زموږ تر څو یو وګړی یو اولاد زموږ باید د باکیفیته تعلیم و تربیې نه بې برخه نه شي. نو امید لرم د الله پاک نه دا غوښتنه کوم چې مسؤولین دې ته متوجه شي او زموږ وګړي، زموږ هیوادوال، زموږ یتیمان، زموږ د دې ملت ځورېدلی ولس د دې جوګه کې چې څوک د هر یو د باکیفیته تعلیم څخه برخوردار شي او د دې نعمت څخه محروم نه شي. زه یو ځل بیا دې ځوانانو ته چې دلته ناست دي او هغه خویندې چې بره دي، دا 15 کسه زموږ شاګردان چې دوی 10 کاله او 12 کاله دلته زحمت ایستلی دی، د دې ورځې او د دوی د فراغت مبارکي دوی ته، د دوی والدینو ته او د دوی اقاربو ته او ټول اهل معارف ته وړاندې کوم. او یو ځل بیا د الله پاک درباره دعا کوم چې دا ځوانان الله پاک هر یو مصدر د خدمت وګرځوي. لومړی ځل د همدې خصوصي لیسې لمر ټولو استادانو او همکارانو څخه خوښ او خوشحاله یو چې د معارف او د هیواد په آبادۍ کې زموږ استاسې د دې مهربان اولس، زموږ استاسې د دې غمجن اولس، زموږ استاسې د دې دردېدلي اولس او زموږ استاسې د دې کړېدلي اولس و اولادونو ته د علم تربیه ورکړې او د علم په جوهر سره یې نازولي دي. له ټولو نه استادانو نړۍ مننه کوو چې زموږ سره یې د معارف په بخش کې خپله وړتیا او همکاري ښکاره کړې. په دویم ځل کې ټولو محترمو شاګردانو ته د همدې ورځې او د همدې غونډې فارغینو شاګردانو ته څو توصیه کول غواړم. ګورئ محترمو شاګردانو، محترمو محصلینو، تاسې چې د علم زمواري پر غاړه اخیستې، تاسې چې د دې علم بار پر اوږه واخیست، دا درون مسؤلیت دی. تاسې د دې هیواد
قدرمند شخصیت یاست. تاسی ده هیواد هغه قدر یاست چې دا هیواد تاسی ته محتاج دی، ستاسی و خدمت ته اړین ضرورت لري. محترم شاگردان، تاسی هر یو زمونږ د هیواد د سر تاجونه یاست. تاسی هر یو زمونږ د هیواد ویاړونه یاست. تاسی هر یو زمونږ د دې هیواد افغانستان رنگین اشخاص یاست. ګوری محترم، نن ورځ چې تاسو ته دغه مسؤلیت درکول کیږي، دا ستاسو پر غاړه درون مسؤلیت دی. دې مسؤلیت ته متوجه اوسیږئ او دا مسؤلیت په سمه توګه ادا کړئ. د غونډې ګډونوالو ته او راغلو میلمنو ته هم هرکلی وایو. ګورئ محترمو هیوادوالو، زموږ او ستاسو هیواد له څلوېښت کلن بحران څخه لشل کلن بحران څخه یو داسې پړاو ته رسیدلی چې الحمدلله اسلامي نظام دی، خپلواکي ده، د افغانانو راج دی، د مسلمانانو راج دی، او د اسلامي امت هغه لویدلی برم الحمدلله بیا الله رب العزت د افغانانو او د دې اولس او د دې هیواد د میړنیو زلمو او د میړنیو شاه زلمو په لاس باندې الله تعالی جنگ او رپان کوي. ګورئ محترمو هیوادوالو، تاسو ټولو ته په خطاب کې موږ دا وایو چې راسئ د دې اسلامي نظام ملاتړ وکړئ تر څو دا اسلامي نظام و تاسو ته او اسلامي مقدساتو ته داسې یو وړاند خدمت وکړي چې ټوله جامعه ورسره رنګینه او خوشحاله سي. محترمو هیوادوالو، تاسو د غرب او د هغوی د لاسپوسو په لاسوهنو او د هغوی په بې ځایه تبلیغاتو مه غولېږئ. امارت اسلامي او دا اسلامي نظام ستاسو دی، ستاسو بچې په دې کې کار کوي، ستاسو ځوانان په دې کې کار کوي، او ستاسو ځوانان او ستاسو مهم قدرونه د دې مشران او غړي دي. نو اولسه، تاسو ته وایو چې راسئ د دې اسلامي نظام ملاتړ وکړئ تر څو داسې رنګین بچي د معارف په بخش کې، داسې رنګین بچي د علم په بخش کې، او داسې رنګین بچي د عرفان په بخش کې تاسو ته خدمت وکړي او ستاسو ټولنې ته خدمت وکړي، او دا ټولنه یو اسلامي ټولنه سي، دا امت یو اسلامي امت سي. ګورئ محترمو ګډونوالو، زموږ او ستاسو د امت خلافت او امارت په تېره پیړۍ کې ظالمانو، کافرانو او غربیانو لاسته وړی وو، خو الحمدلله څوارلسمه پیړۍ داسې پیړۍ الله رب العالمین موږ او تاسو ته په نصیب کړه چې بیرته دغه برم او بیرته دغه عزت الله رب العالمین افغانانو ته په نصیب کړي. دا عزت او دا ویاړ الله رب العالمین د دې خاورې سپېڅلو شاه زلمیو ته په نصیب کړي. نو راسی محترمو، خپل هیواد پرېنږدو چې بیا و هغه بحران ته ولاړ سي لکم بحران چې موږ او تاسو دا شل کاله او دا څلوېښت کاله سر ټکوئ. نو محترمو، د امر بالمعروف او نهي عن المنکر له ریاست لخوا تاسو مطمئن اوسیږئ. انشاءالله ټولو هیوادوالو ته به هغوی په اطمینان سره خدمت کوي او هغوی ته به خپلې روښانه او مهم اهداف ورښیي. ګورئ محترمو، د دشمن په تبلیغاتو مه غولېږئ. دا څو کاله چې دشمن تبلیغات کړي وه چې په امر بالمعروف یا نهي عن المنکر په ریاست کې وهل دي، ډبول دي، د خلکو بې عزتي ده، په دې څو میاشتو کې موږ او تاسو ته په ډاګه شوه چې دا ریاست او دغه وزارت او د اسلامي امارت دغه کړنلاره دا د افغانانو په ګټه ده، دا د مسلمانانو په ګټه ده، دا کړنلاره دا د ټولو هیوادوالو په ګټه ده. دا هغه کړنلاره ده چې دا هیواد د یو سم او د یو روښان بهیر په طرف بیایي. دا هغه لاره ده چې مسلمانانو ته زمینه سازي کوي تر څو دوی خپل هوسا ژوند وکړي او د خپل ژوند مهمې چارې پر مخ یوسي. ګورئ محترمو، د دې غونډې ګډونوال یوه برخه زموږ او ستاسو خوندې دي، و خویندو ته په خطاب کې وایم چې ای خویندو، راسئ موږ او تاسو خپله الګو او خپله هدف او مقصد بیبیانې وګرځوو. محترمو، محترمینو، باید موږ او تاسو خپل اخلاق، خپل رویه، خپل ورځنی چارې او خپل لباس او خپل کلتور دا د صحابیاتو په شان کړو. راسئ د هغو څخه رنګ واخلو، د هغوی و کړنلارو و اخلاقو ته وګورو. د غرب او د غرب پالو
او د دوی لاس پوسو په تبلیغاتو باندې ونه غولیکو. ان شاء الله امارات اسلامي ستاسو دی، ستاسو ته خدمت وړاندې کوي، او ستاسو ته هغه مهم د شریعت او د دین مبین په چوکاټ کې ان شاء الله تاسو ته خدمت کوي او ستاسو په خدمت کې دی. تاسو هیڅ کله دشمن په تبلیغاتو مو غولیږي. مونږ ستاسو او د ټول ولس څخه دا خواهش کوو چې زمونږ ملاتړ وکړي او د امارت اسلامي ملاتړ وکړي، تر څو په ټوله نړۍ کې یوازې او یوازې په اسلامي امت کې دا یو داسې برم او یو داسې عزت د اسلام را ژوندی کړي چې ټوله نړۍ ورته ګوته په غاښ شي. پاخیر روزنې په پایله کې ټولنې ته وړاندې کیږي. یوه ټولنه هغه وخت ښیرازه او پرمختګ کوي چې د علم او کمال په زینت سنباله وي. پوه او روښانه انسانان نه چې دا خپلې ستونزې حل کوي، بلکې نور د نورو د ستونزو په لمنځه وړلو کې هم مؤثر واقع کیږي. زموږ د هیواد ډیری وګړي خپلې پانګې د تجارت، فابریکو جوړولو او داسې نورو برخو ته ځانګړې کوي، خو هغه کسان چې د انسان روزنې په برخه کې خپلې پانګې په کار اچوي، اساسي مسؤلیت همدا کسان ترسره کوي. دوی هم دنیوي او هم اخروي اجر او ثواب دواړه ترلاسه کوي. قدرمنو، چې د دغه کسانو له ډلې نه یو هم د لمر عالی خصوصي ښوونځی دی چې د خپلو خلکو او هیواد د پرمختګ او ښیرازه کېدو په بار یې خپلې هڅې ګړندۍ ساتلې او لا هم په هماغه قوي هوډ پر مخ روان دي. موږ په خپل وار د نوموړي ښوونځي د ښو کړنو درناوی کوو. هغه موضوعات چې د نوموړي علمي بنسټ مخې ته خند ګرځي او د اسلامي امارت د مسؤلینو له لوري د هغې له لمنځه وړلو کې هیڅ راز هڅې به نسپموو، او د نوموړي ښوونځي او د دې په څیر د نورو تعلیمي او تحصیلي بنسټونو لاسنیوی به حتما کوو. یو وار بیا د اسلامي امارت په استازولي او د جناب والي صاحب په نمایندګي هغه ځوانان چې نن ورځ د دغه نوموتي ښوونځي د فراغت سند ترلاسه کوي مبارکي وایم. په دارنګه غښتلو زلمیانو ویاړم ستاسو د لا ډیرو بریاوو په هیله. په درنښ، السلام علیکم ورحمت. د خوښۍ ځای دی چې د کندز ولایت د امن په فضا کې یو ځل بیا د 12 ټولګي زده کوونکي ټولنې ته د خدمت په موخه فارغوي. درنو حاضرینو، خصوصي سکتورونه یا خصوصي ښوونځي د دولتي ښوونځیو سره یو ځای زموږ سره همکاري کوي او موږ د دوی ملاتړ کوو او د دوی حمایت بکوو. درنو زده کوونکو، د 12 ټولګي څخه فراغت په دې معنی نه دی چې ستاسو زده کړې پای ته ورسېدلې، بلکې دا د زده کړو یو ابتدایي مرحله وه. تاسو باید په دې باندې اکتفا ونه کړئ، بلکې کاملا د راتلونکو زده کړو لپاره آمادګي ونیسئ. او سږ کال د کانکور فرمونه هم توزیع شوي دي. موږ دا هیله لرو چې د کندز زده کوونکي د افغانستان په سطحه باندې لوړې نمرې واخلي او د خپلې خوښۍ وړ پوهنځیو ته کامیاب شي، تر څو په راتلونکي کې دې ځورېدلي دې کړېدلي ولس ته د خدمت جوګه شي. درنو زده کوونکو، په تیرو دوو کلونو کې د کورونا متواترو رخصتیو همدارنګه کندز یو جګړه ځپلی ولایت و. په همدې اساس زموږ تعلیمي سیستم ته ډېر ضرر رسېدلی، خو د اوسني فرصت څخه په استفادې سره باید موږ تاسو خپلو زده کړو ته دوام ورکړو. د پوهنې ریاست ستاسو ملاتړی دی، لکه څرنګه چې موږ د دولتي تعلیمي مرکزونو څخه ملاتړ کوو، همداسې د خصوصي د زده کړو مرکزونو څخه به ملاتړ کوو
او خپل ملاتړ ته به دوام ورکوو. کوم تقدیرنامې او تحسین لیکونه چې مکتب د خوا څخه تایید شوي دي جناب والی صاحب په مبارکو لاسونو به دوی ته وړاندې کړو. حضار گرامی، لکه څنګه چې تاسو معلومات د تعلیم او تربیه دا دوه اصل دي چې یو ملت جوړوي، تعلیم او تربیه. چې د جامعې د جوړولو واحد اسباب او الله جل شانه په خپل کلام عظیم شان کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، صدق الله ومن اصدق من الله قیلا. آیا برابر دی هغه کسان چې هغه لوستی دی او نالوستی دی؟ د لوستی او د نالوستی باره کې الله جل جانه استفهام کوي. دا انکاری استفهام دی. نو په دغه اساس باندې کله چې زمینه مساعده شوه او موږ ته فرصت په لاس راغی په 1450 کال په اخره کې لمر خصوصي ښوونځي موږ بنسټ کېښودلو، او د هغې ورځ نه الحمدلله رب العالمین د تعلیم او تربیې په دواړو بخشو موږ کار کوو. په 1492 کال کې اول ځل باندې موږ د 12 صرف څخه فارغین ورکړل چې الحمدلله ډېرې ښه نتیجې باندې کامیاب شو او 100% خپل دلخواه پانځي ته کامیاب شو. دغه سلسله روانه تر نن تاریخه پورې چې الحمدلله د والدینو استقبال او د جامعې استقبال دی. زه خپلې خبرې لنډومه چونکې والی صاحب تشریف راوړی دی او د دوی مصروفه دي، نو په دغه اساس باندې د څو کسانو ستاینلیکونه غواړو در والی صاحب په لاس باندې ورکړی شي. نو احمد شعیب ولد عبدالجبار، د دوی پلار کچرتوی، هغه هم تشریف راوړی. جناب والی صاحب څخه هیله من یم چې سټیج سر ته تشریف راوړي. جناب